الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدر منو کتن کو زیم استاسرور استاسکوربا مفتی سید اثر علی شاہ تاسگورے پروگرام د شریعت پرانا کی محترم نن با ان شاء الله تعالی مونگا پيو ډيرا بهترينا پيو ډيرا زنګړې موضوع چې الله رب العالمین داغه متعلق پخپل پخپل قران عظیم الشان کلام الله کې فرمایي چې ان رحمت الله قریب من المحسنين. الله کریم چې دی هغه د خپلو بندگانو سره، د خپلو انسانانو سره، د خپلو بندگانو سره، د خپلو هغه نیکو بندگانو سره ډیره زیاته مینه کوي. د الله کریم مینه چې ده هغه ډیره زیاته ده. د الله کریم مینه د انسان سره هغه د اویو میاندو نه هم زیاته ده. یقینا چې زمونږ کوم پرونی سرخطو دا توبه په حوالی سرانو کو انسان الله کریم په حضور کې راشي او اغا توبه اوباسي، الله تخپل عاجزي وړاندې کی، الله تخپل اوخ کې د الله د یری اغا اوبهي، نو الله کریم چې دغه انسان ته ډیر د رحم د کرم اغا معامله ورسره کوي، او الله رب العالمین د سره یو خصوصي رحمت په دبندې د مینې او د کرم نوازه اغا نازلوي. محترمو، نن به ان شاء الله تعالی مونږ سره په پروگرام کې یو ستر زمونږه ریسرچ سکالر دی چې دا یو نوجوان ماشاءالله سکالر دی په علوم اسلامیه کې، دا غي ډیر مهارت دی. علامه محمد امیر به ان شاء الله تعالی چې ریسرچ سکالر دی، مونږ سره به ان شاء الله نن اغي دا ټلیفون په لائن باندې راځي او مونږ سره به خپل زرین خیالات اغا شامل حال کړي. زمونږه اخواګه قدر کتون کی چی دی، قدرمن کتون کی چی دی، انشاءاللہ تعالی دا آغو دا خبر نبا مستفید کی. محترمو، تاسو هم زمنگا پروگرام تا رتک کولی شے، دا ٹیلیفون پا لیکا بندی رات لی شے، دا مشرق پا شیشے بندی تاسو تا زمنگا ٹیلیفون شمیرا چی دا آغا کری گی، تاسو پا آغو بندی منتکال کولی شے، و خپل مسئلی چی دی تاسو آغا دا پروگرام حصہ جوڑا ولی شے، و دا خپلو آغا مسائلو پختنہ کولی شے کم چستاسو پا زلکی دی، پا ذہن کی دی، و پا دماغو کی دی، و تاسو غوڑے چی منگا دا دی حل چی دی آغا دا شریعت پرانا کی منگ آغا معلوم کنو بلکل تاسو را تک کولی شے، دا ٹیلیفون پا لائن بندی تاسو را تلی شے، منگ سر خپل سوالات چی دی آغا شمل ولی شے. کوشش بداوی چې انشاءاللہ تعالی مونږ ستاسو د ټولو سوالاتو هغه جوابونه تاسو درکو. بهر حال انسان که مونږ نه دا کمی اوشي دا بشي مونږ نه اوشي چې مونږ سره وخت لږ وي، نو د هغو په وجه باندې چې دی مونږ تاسو سره پوره ستاسو سوالات هغه په پروګرام کې نشو شاملولی، بیا کوشش زمونږ دا وي چې هغه مونږ په سبا ته یا په بله ورځ باندې چې دی هغه د پروګرام حصه جوړه کړو او ستاسو هغه سوالات مونږ په پروګرام کې شامل کړو. دا غرنگ زمگا پرون هم یورور پختہ نکڑے واچی دا احرام پا حالت کی خوشبودار سیز خوڑل، یعنی ٹوفی، چوینگم، ببل وغیرہ دا سیزونا سانجک دا سیز خوڑل دا سنگ دی، یا دا غرنگ دا دی پزی منگی نور چکم سیزونا رازی لکا پان شو خوشبودار پان یا خوشبودار آئیس کریم دا غ سیزونا، نو دا دارلوم دیو بند چکم فتاوا دا آغا هم دا دی حوالی سر دا آغی فرمایی چی آغا علمائی کرام زمگا ستر مشران علمائی دی آغی هم دا فرمایی چی دا دی سیزون نازان ساتل بکار دی او دا غا ممنو دی، لحاظا دا غا طرف تا منگ ورنشو او دا غا خپل عبادت چی دی آغا منگ با احسانی او با بہترین طریقی سر وکو. محترمو، دا اللہ کریم اغا رحمت، دا اللہ کریم مینہ، دا اللہ کریم مننا پا انسان بندی چی دا اغا دیر زیادت دا انشاءاللہ تعالی پا دی سرخط بندی پا دی زنگڑی موضوع بندی با مونگ سرا زمونگا چکم مرگری دی کم زمونگا پوہا ریسرچ سکولر دی اسلامیاتو دا علومو انشاءاللہ تعالی اغی با مونگ سرا پا پروگرام کی شاملی گی اغی تا با ہم چی دی با مونگا دعوت ورکو انشاءاللہ تعالی درنگ سات کی اغی ہم راشی دا ٹیلیفون پلی کا بندی با مونگا ستاسو دا غو سرا دا اغی اغا بہترین زرین خبری گٹوری و جوری خبری با انشاءاللہ تاسو سماعتون تا مونگ در رسو. محترمو، سرنگ چی تاستا معلوم دا چی دا اللہ کریم انسانان سمر دی، بندگان سمر دی، پا اغی کی اللہ کریم دا دی انسانانو پا زرونو کی دا یو بل دا پارا مینہ محبت اغا اخود دی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چی اللہ کریم سل رحمتو ندی، دا اللہ رب العالمین چی دیر خالق کائنات ہو یو دیر بہترین ذات تی، دا اللہ کریم آغا سل رحمتونا، آغا مینہ، آغا رحم، آغا کرم، بیا پا آغا رحم او دا آغا کرمنا، دا آغی مینینا اللہ کریم یو حیسا دا سلو، آغا یو حیسا اللہ کریم چی دے آغا دنیا تا بیا ورکڑی دا
په دنیا کې کوم وګورو ډیر مخلوقات دي، انسانان دي، جنات دي، دغه رنګه زناور دي، بیا هغه خطرناک زناور چې کوم درندگان دي چې هغه د یو بل چې دی هغه خوري، هغه یو بل سره هغه جنگ کوي او هغه بیا شلی، هغه داسې زناور لکه زمری شو یا داسې نور خطرناک زناور شو، نو هغه زناور په زړه کې هم چې دی الله کریم داغې د بچي دپاره یو مینه ایښودی وي. نو دغه رنګ الله کریم موږ سره ډیره زیاته مینه کوي. هغه یوه حصه د مینې چې ده، د محبت چې ده، الله کریم هغه دنیا ته رالیږلې ده. او داسې وګورئ په ټوله دنیا کې څومره خلک دي هغه خلکو سره څومره مینه محبت ساتي، خصوصا د مور پلار، د رور خور، د بچی، دا رشته یو ډیره خوږه وي. بیا که موږ وګورو نو الله کریم هغه یو کم سل حصی چې دي د مینې، د محبت، هغه د خپل ځان سره محدود کړي دي، هغه د خپل ځان سره ایښی دي. او ان شاء الله تعالی زموږ د ټولو عقیده دادا، زموږ د ټولو هغه زړه دادی، امید دادی د الله کریم نه، د الله په کریم په حضور کې چې ان شاء الله تعالی دغه 99 یو کم سل رحمتونه د الله کریم چې دي، دا الله کریم د خپلو مؤمنانو بندگانو دپاره هغه خاص کړي دي. او ان شاء الله تعالی د یوم اخرت باندې، په هغه سخت ورځ باندې چې هر سړی به په خپل فکر کې وي، په خپل غم کې به وي، نو ان شاء الله کریم به الله رب العالمین به زموږ دپاره دغه یو کم سل حصی چې دي د ټولو د مغفرت او د بخشش ذریعه جوړي. محترمو، موږ سره په لاین باندې موجود شوي دي زمونږ ډیر ستر میلما په ټلیفون په لیکه باندې موږ سره هغه تشریف راوړی دی، محمد عامر صاحب چې هغه ریسرچ سکالر دی. نو انشاءالله تعالی هغې موږ سره په لاین باندې موجود دي، هغې ته ستړی مشي کوو. جی السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. علامه صاحب څنګه یې؟ جی صحتونه مبارک هم. خدي تاسو ښه یې؟ ټیک ټاک یې؟ ډیره شکریا، ډیره شکریا علامه صاحب، تاسو موږ ته وخت راکړ، ستاسو ډیره مننه کوو. علامه صاحب، ستاسو ته دې څرګندوي چې نن زموږ یو ډیره بهترینې او ډیره ځانګړې موضوع ده چې موږ په دنیا کې که موږ وګورو علامه صاحب، نو د خپل بچو سره، د خپلو کشرانو سره، د خپل والدینو سره موږ ډیره زیاته چې دی هغه مینه کوو. او بیا دغه انساني مینه، ما اوس هم ستاسو د راتګ نه مخکې ما عرض وکړ چې الله کریم دا رحمتونه چې دي هغه سل دي، هغه یو حصه د رحمت الله کریم دنیا ته ورکړې ده. او زموږ په زړونو کې د یو بل دپاره دومره ډیره مینه ده، هغه 99 رحمتونه یو کم سل هغه د الله سره دي. هغه به انشاءالله تعالی الله کریم موږ ته د قیامت په ورځ باندې د رحم او د کرم د مهربانۍ په نظر باندې ګوري. او الله کریم با بندگانو سره ډیره د رحمت معامله کوي. څه به وایي تاسو دې اړه باندې چې الله کریم څنګه مهربانه دی، مهرباني د الله څه ده؟ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن المجيد فرقان حميد: والذين آمنوا أشد حبا لله، أو كما قال: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. صدق الله العظيم. مفتی صاحب زستاسو ډېر شکر گزار یم. او بیا د مشرق ټی وی او د مشرق پورا منیجمنت ډېر شکر گزار یم چې هغوی وختن فوقتن ډېر زړه پورې پروګرامات کوي او د دې عوامو ذهني، اخلاقي او د دینی تربیت لپاره داسې ښایسته او زړه پورې مجالس کوي. نو مفتی صاحب الله تعالی دې تاسو سلامت ساتي او د مننه جی، ډیره شکریا. مینجمنت دې هم الله تعالی سلامت ساتي او الله تعالی دې دل نور د دې نیکه او د دې ښکار توفیق نور هم ورکړي چې داسې قسمه ښه پروګرامات هغوی جاري ساتي. مننه کوم ستاسو. مفتی صاحب، ستاسو ډیر ښکلی سوال دی چې د الله تعالی مهرباني، د الله تعالی شفقت په انسانانو باندې دا څومره دی. او بنیادی خبره دا چې دا چې انسان که خپل چاپیرچل ته وګوري، خپل خواو شا ته وګوري، او دې سره سره چې دی خپل دې 56 فوټه بدن ته وګوري، او بیا د الله تعالی هغه بېشماره احساناتو ته وګوري، نو د الله تعالی احسانات او نعمتونه دومره دي چې دا د دې شمېر نشته، دی دا بېشماره دي. یقینا جی. نو هر کله چې انسان د خپل بدن ته ګوري، د الله تعالی نعمتونو ته ګوري، نو په ده کې فطري طور باندې یو ماده پیدا کیږي چې هغه ماده د شکر ماده ده. نو دی د الله تعالی شکر وباسي،
خو چې کله دا انسان د الله تعالی شکر گزار بنده جوړ شي جی نو الله تعالی وی چې ته شکر وباسي نو زه به تعالی زیاته درکومه لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. نو بنیادی خبره دا ده چې انسان له خدا پکار دي چې دی د الله تعالی شکر گزار بنده جوړ شي او چې کله دی د الله تعالی یو ښایسته شکر گزار بنده جوړ شو نو الله تعالی به دله دا نعمتونه او دا احسانات زیات هم ورکړي. جی مفتی صاحب الله تعالی په قرآن پاک وایي والذین آمنوا اشد حبا لله. مؤمنان هغه انسانان دي، مؤمنان هغه مخلص خلق دي چې دوی د الله تعالی سره شدت سره ډیر زیات محبت کوي او بیا د الله تعالی دا محبت د دې اظهار دا انسانان څنګه کوي نو وي ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا. وي دې د الله تعالی سره محبت د اظهار پداسې کوي چې دوی با د الله تعالی چې کوم هغه ضرورتمند محتاج یتیمانان او مسکینان خلک دي نو دوی ته به طعام ورکوي او د دې ضرورتونه به پوره کوي نو دا د الله تعالی سره د محبت یو اظهار دی. مفتی صاحب زه عرض کوم د الله تعالی د نبی یو ډیر ښایسته حدیث آغاز وړاندې کوم ستاسو جی بالکل بالکل جی چې هغه د انسان او د الله تعالی د محبت په باره کې د الله نبی یو ډیر زړه پورې خبرې کړې دي. جی او انسان ته دا نصیحت کړی دی چې انسان که څو چرې د الله تعالی فرما بردار د الله تعالی منونکي جوړ شي نو ته دې بیا د الله تعالی د نعمتونو ته او احساناتو ته ګوره. لکه حدیث کې راځي وایي اذا تلقاني عبدي بشبر. مفتی صاحب تاسو زما آواز درځي؟ جی جی بالکل جی علامه صاحب تاسو آواز راځي؟ جی ها جی ها. نو دا الله خوب رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي وی اذا تلقانی عبدی بشبر وی کله چې دا انسان الله تعالی ته قریب شي بشبر د یو لیش برابر نو وی الله تعالی وی چې تلقیته بذراع زه به دغه انسان ته قریب شمه د یو لاس برابر یعنی علامه صاحب که چېرې مونږ د الله طرف ته خپل ځان ورنږدې کړو نو الله کریم به د هغې په ډبل او د هغې په ټریپل چې دی د هغې په دوګنا چوګنا مونږ طرف ته هغه رجوع کوي مونږ ته راځي. ظاهره خبره ده، ظاهره خبره ده چې کله انسان کې د الله تعالی د بندګۍ هغه ماده او هغه صفت پیدا شي نو الله تعالی ده ته ورنږدې کېږي. جی او بیا مخکې الفاظ داسې دي وایي واذا تلقاني بذراع کله چې یو انسان الله تعالی طرف ته یو لاس ور نږدې شي جی نو تلقیته بباع الله تعالی دته نور مزید ور نږدې شي او کله چې یو انسان واذا تلقانی بباع جئته اتیته باسرع او چې کله دا انسان پیدل د الله تعالی طرف ته روان شي نو الله تعالی وایي زه دې خپل انسان ته منډه کوم زه ورته په منډه ورځم. نو دا د الله تعالی محبت دی، دا د الله تعالی غا انسان طرف ته توجه ده چې ګوره که انسان کې د الله تعالی د بندګۍ د الله تعالی د اطاعت او د الله تعالی د حکمونو د منلو هغه ماده پیدا شي نو الله تعالی دونه غیرتي ذات دی، خپل انسان سره دونه محبت او مینه کوونکي ذات دی چې هغه د انسان د انسان دغې سوچ نه زیات الله تعالی چې کوم دی نو هغه هغه ته ورنږدې کېږي. یقینا جی. دغرنګې مفتی صاحب یو بل حدیث دی، حضرت معاذ رضی الله عنه چې دی د نبی صلی الله علیه وسلم سره په اوږه باندې ناست وو او دوی چته لګیا وو سفر کو نو د الله تعالی رسول د معاذ رضی الله عنه نه تپوس کو چې اے معاذ ابن جبل نو معاذ رضی الله عنه چونکې په اوښه باندې د پیغمبر علیه السلام شاته ناست وو نو هغه ورته وی د الله خوږ رسوله وایه تاسو څه فرمایئ؟ ورته وی اے معاذ زه تا ته داسې الفاظ وایم تا ته پته ده چې د الله تعالی حق په بندیانو باندې څه دی. جی نو معاذ ورته وی اے د الله رسوله ما ته خو پته نشته دی الله او د الله رسول به ښه پوهېږي. نو بیا ورته دا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اے معاذ ما ته ووایه د الله تعالی حق په بندیانو باندې څه دی.
جی نو معاذ ورته بیا وی چې د الله رسول ته پوهېږم نه ما ته پته نه لګي تاسو یې ووایې تاسو وضاحت وکړئ چې د الله تعالی حق په بندیانو باندې څه دی نو نبی صلی الله علیه وسلم بیا معاذ بن جبل ته وی چې اے معاذ د الله تعالی حق په بندګانو باندې دا دی چې بندیان به د الله تعالی عبادت کوي دا بندګي به کوي یقینا او د الله تعالی په بندګۍ کې به الله تعالی سره شریک نه جوړي جی نو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې لاړو نو د بیا د معاذ ته تپوس وکړو چې اے معاذ بن جبل تا ته پته لګي چې د بندګانو په الله باندې څه حق دی نو هغه ورته وي د الله رسول ما ته پته نه لګي د دې وضاحت تاسو وکړي نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې د الله تعالی د بندیانو په الله باندې حق دا دی چې الله به ولا عذاب نه ورکوي چې کله بندگانو خپل حق پوره کړو د بندګۍ جی نو بیا به الله تعالی خپل حق پوره کوي او د الله تعالی حق دا دی چې الله به خپل انسان سره مینه کوي او مینه مو په فزیکل کې کوي دلته به عذاب نه ورکوي سبحان الله جی یعنی علامه صاحب که یو انسان خپل حق ادا کی د الله رب العالمین د خپل بندګۍ اغه بندګۍ وته اوخی الله رب العالمین د خپل عاجزی ښکارا کی نو د الله کریم غیرت چي دی د الله کریم اغه مینا مننه رحم او کرم اغه دومره به غالب شي د تبا د اغه پایوس کی چي دی د جنت غوندې بهترین انعامات او خپل دیدار نصیب کی جی دا ګوره جی دا الله تعالی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من احب لله وابغض لله واعطى لله ومن علی الله فقد استكمل الايمان دا الله تعالی نبی صلی الله علیه وسلم دا الله تعالی سره د محبت مبارک یو ډیر خلی حدیث پیش کړی دی جی بالکل نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کوم انسان چې نورو انسانانو سره دا الله تعالی درزا لپاره محبت ساتو او دا الله تعالی د رضا لپاره دا الله تعالی د دین دشمنانو سره نفرت وساتو او دا الله تعالی د رضا لپاره دا الله تعالی محتاج بندگانو ته ورکړو د خپل وخت مناسبې د هغې امداد وکړو نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې فقد استکمل الایمان د دغې انسان ایمان مکمل شو نو مطلب مې دا دی چې انسان چې دی په د هغه کړو وړو د هغه ناسته پاسته دا غو انسانانو سره مدد کول د دې ټول مرجع چې کوم ده کنه د دې ټول مقصد چې کوم دی هغه به د الله تعالی رضای نو چې الله رضا شي بس بیا خو خبره ختمه ده بیا انسان ته په انعام کې هغه جنتونه دي چې عرضها کعرض السماوات والارض چې هغه جنت چې دی دا هغه لازوال دی هغه ابدي ځای دی هغه همیشه همیشه دی مسلمانانو او مؤمنانو لپاره دی یقینا خو بس شرط دا دی چې دا مؤمن د الله تعالی منونکي جوړ شي الله تعالی سره مینه وساتي دا هغه اطاعت وکړي په صحیح معنو کې دا الله تعالی بندګي وکړي نو بیا دا الله تعالی ذات غیرتی ذات دی الله تعالی به ولله دا انعام د جنت په شکل کې او د ښایسته ښایسته احسانات او د انعاماتو په شکل کې به ورله ورکړي واه جی سبحان الله یقینا علامه صاحب که رومنی زمونږ ذمہ داری دا جوړیږي زمونږ اول ترتیب بدایو چې مونږ خپل ځان الله ته وړاندې کو چې خدای پاک مونږ ستا صحیح بندگی اگر چې علامه صاحب که مونږ وګورو ډیره ګران کار دی د الله صحیح مانو کې بندگی اغا چونکی مسلمان خامخا انسان بنده عاجز دی د اغه نه به خطا کیږي د اغه نه به سهو کیږي د اغه نه به ګناه صادریږي به هر حال الله کریم ته به اغا توبه تایب کیږي الله ته به توبه وباسي او خپل جړا فریاد چې دی به د الله سره شاملوي نو الله به الله ته توبه وباسي او د الله په بیا اغه رحم او کرم غالب کیږي او د انسان ته به الله بهترین مقامات ورکي علامه صاحب زبا کستا سوجرت زبا یو وړ غوندې خبر او کما یو رکوټي غوندې واقعا به بیان کم کم چې د بخاری شریف حدیث هم دی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مبارک تا چې قیدیان راوستي شو س بندیان و تراوستي شو چې اغه قیدیان او پاغي کې یو زنانه هم و چې هغه ډیره زیاته پریشان وه ډیره زیاته پریشان حال وه ځکه چې د هغې نه خپل ماشوم بچی چې دی هغه بېدرکه شوی و علامه صاحب که موږ وګورو نو د مور د زوی سره یو ډیره بې انتها مینه وي یو ډیره زیات د خوند او د مینې رشته ده د مور او د زوی د مور او د بچی د یا د پلار او د زوی
نو د اغونه چې دی اغه خپل ماشوم اغه به درکشي او اغه ډیر زیات پریشانی حال وا اغه ډیر زیات ګډ وډو اخر کار اغه ته چې دی اغه خپل بچي اغه ملو شو اغه وتا اومندلې شو نو اغه ډیر زیات په خوشاله باندې ورمنډ کړه اغه ماشوم بچي راخلی سینې سره لګي اغه ته پی ورکی شو دی ورکی نو اغه ډیر زیات خوشاليږي رسول خدا صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک خپل صحابه کرامو ته فرمایي چې زما صحابه آیا دا مور به د خپل بچي په اور کې ورواچي اغه ته یا رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دا خو ډیره بعیده خبره ده د عقل نه څنګه به دا مور چې دومره پریشان و دغه پیدایش پسې دغه ګرځېدو پسې دغه پیدا کولو باندې اغه دومره پریشان حال و اغه ته چین سکون راحت نو او هغه د خپل بچي پسې داسې هغه ګرځېده داسې تکلیف کې مبتلا وه او اوس چې هغه ته د خپل بچي میلاو شو د خپل اولاد ورته میلاو شو آیا داسې به څنګه کیدای شي چې دا ماشوم به دا په اور کې ورواچي رسول اکرم صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک ته فرمایي چې زما صحابه دا خبره تاسو ته یاد وي چې الله کریم دا مور نه زیاته مینه چې دا د خپل بنده سره کوي نو آیا خپل دا بنده چې دی الله کریم به څنګه بیا اور ته ورچی کدی د الله عبادت کوي کدی د الله بندگی کوي په صحیح طریقې سره په صحیح معنو کې دا حقوق العباد خیال ساتي د حقوق الله خیال ساتي د الله کریم چې څومره ارشادات دي فرمانات دي دا غي خیال ساتي نو آیا دا بنده ته به الله بیا څنګه چې دغه عذاب ورکی یقینا علامه صاحب ما ستاسو د وړاندې د خپل کتونکو په مخ کې دا خبره راوسته چې محبت چې دی هغه حقيقي د الله کریم سره دی او بیا د غرنګ په دنیا کې هم سرشته دا سيدي چې دا غي سره محبت کول هغه لازمی دی او زمنګ د ایمان نه خدا زمنګ د ایمان جز دی لکه څنګه چې مونږ ته پکار دی چې مونږه د رسول اکرم صلی الله علیه و علیه وسلم سره هم مینو کو علامه صاحب سب وای دی اړه باندې چې د الله کریم سره مینه پکار ده الله به مونږ سره مینه کوي آیا مونږ لدا مینه څنګه پکار ده د رسول اکرم صلی الله علیه و علیه وسلم سره به مونږ څنګه مینه کوو ځکه چې کامل بنده کامل مسلمان ان جوړیږي چې کله د خپل ځان نه د خپل مال نه د خپل اولاد نه زیات خوښ چي وي هغه رسول الله مبارک صلی الله علیه و علیه وسلم وي څه به وایې دې اړه باندې مفتي صاحب د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه ساتل دا وی سره محبت ساتل دا خود ایمان تقاضا ده او قران پاک کې د دې مینی او د دې محبت ذکر بار بار شوی دی لکه سوره احزاب کې الله تعالی فرمایي ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم جی نبی صلی الله علیه وسلم چې دی دا به د مؤمنانو ته تخپل ځانونو نه زیات عزیزي جی علامه صاحب محترم زمونږه ان شاء الله دا گفتگو به جاری او ساری وي موږ سره وړو کې غونډه دمه وخت شوی دی دمه طرف ته زو چرته کې بکتون کو تاسو نه زم موږ سره به اوسئ جی قدرمن کتونکو پروگرام کې زلی بیا ستړي مشي هر کله زم غوستا سو ملګرتیا به ان شاء الله تعالی غا جاری او سری وي موږ سره ډیر ستر او پوه شخصیت علامه محمد امیر چې ریسرچ سکالر دی هغه موږ سره د پروگرام حصہ دنن او موږ به یې سره ان شاء الله تعالی په ګڼ شمیر عنواناتو باندې او د غرنګ خصوصي توګه باندې د الله کریم مهرباني د بنده سره دا بنده به د الله کریم څنګه شکریا ادا کوي د الله کریم تبا څنګه خپل عجزي وړاندې کوي او بیا به الله کریم د دې بنده سره څنګه مینه کوي زمونږ د دمه نه مخکې د غو سره گفتگو جاری او ساری و جی علامه صاحب محترم موږ به خپل ټاپک چې دی خپل سرخط مخ پوړاندې بوزو څنګه چې ما عرض وکړ چې دنیا کې داسې ډېر رحمتونه دا یو بل سره مونږ کوو احسانات مونږ د یو بل سره کوو په یو بل باندې رحم او کرم کوو د یو بل سره مینه کوو نو څنګه چې مونږ د مینه مخکې دغه خبره دغه سرخط روچت کړه چیرې آیا د کامل مسلمان بنده دپاره د الله د مینې سره سره د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مینه مبارکه چې دا هغه څنګه هغه به دا بنده دا انسان حاصلی جی خجی اصل کې مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت او داغ سره د مینې او د عقیدې اطاعت خبره کوله جی او بیا مونږ د قران پاک د آیت پیش کړو چې په قران پاک کې په سورته احزاب کې الله تعالی فرمایي چې ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم نبی صلی الله علیه وسلم چې دی نو د مؤمنانو سره پیغمبر علیه السلام دومره عزیزي دومره ورته خوږي څومره چې د دې ځانونه دوی ته خوښ نه دي د خپلو ځانونو نه به زیات دي ته نبی صلی الله علیه وسلم ذات چې کوم دی باقي شخصیت چې کوم دی هغه ورته عزیز دي
او بل دې کې د الله تعالی نبی صلی الله علیه وسلم خپل فرمایي چې لا یؤمن احدکم فتاسو کې هیڅ یو تن تر هغه وخت پورې کامل مؤمن پوخ مؤمن صحیح مسلمان نشي کېدی تر څو پورې چې حتی اکونا تر څو پورې چې شمز احب الیه من والده وولده والناس اجمعین یقینا جی تر څو پورې چې زه دغه انسان ته د خپل ځان نه د خپل والدین نه او دغه رنګې د خپلو بچو نه او د دې ټولو انسانانو نه زیات محبوب شوی نه د الله رسول صلی الله علیه وسلم ډېر یو ښکلی پیغام پیش کړی دی جی بالکل چې اے انسانانو په تاسو کې هغه انسان پوره مسلمان نشي کېدی پوره مؤمن نشي کېدی مکمل او کامل مؤمن نشي کېدی تر څو پورې چې زه هغه انسان ته د خپل ځان نه د خپلو بچو نه د خپلو والدینو نه او د دې ټولو انسانانو نه زیات محبوب شوی نه نو دا د محبت او د مینې اعلی معیار دی او هر یو مسلمان او هر انسان له پکار دی چې د خپل الله تعالی سره د محبت خپل پیغمبر سره محبت وساتي بیا جی تعالی بیا په قران کې هم دې خبرې طرف ته ډېر واضح اشاره کړې ده او دا خبره ډېر وضاحت سره بیان کړې ده چې قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم اے پیغمبرا وی دې خلق ته وایا کچری تاسو الله تعالی سره مینا ساتي کچری تاسو الله تعالی سره محبت ساتي جی جی علامه سے محترم تاسو خپل خبر جاری وساتے جی زمون په خیال چې زمونږ دا علامه صاحب سره هغه رابطه چې دا هغه منقطع شوه قدرمنو موږ سره وخت شوی دی د وړې غونډې دمې طرف ته ځو ان شاء الله بیا حاضری کوو جی قدرمنو کتونکو پروگرام کې ځلې بیا ستړي مشه هر کله زم ګستاسو ملګرتیا غا جاری او سري د موږ سره علامه سي پلاين باندې موجود دي اغه یو ډېر بهترین او ډېر خشته گفتگو شروع کړي وا جی علامه سي محترم تاسو خپل گفتگو چې دا مخ پوړاندې بوتلو به ان شاء الله زم چې تاسو سره خبرې ترې موږ ډېر یو کو چې تاسو د بهترین خبرو نه تاسو د بهترین واعظ نصيحت نه او بهترین اغه احاديث مصطفی نه کم کې چې موږ سره د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم هغه مینه پرته ده کم کې چې موږ سره د الله کریم هغه عاجزي پرته ده چې موږ هغه خپل ژوندۍ کې راولو او د الله کریم طرف ته موږ نږدې لاړ شو جی مفتی صاحب موږ د الله تعالی د رسول سره د مینې او د هغه سره د محبت د دې خبره تذکره موږ کوله جی او الله تعالی وی قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم الله تعالی اے پیغمبر دے انسانانو ته وایا چې چری دی الله تعالی سره محبت ساتي نو دې ته وایي چې فت تبعونی چې زما تابعداریو کی نو مطلب دا دی چې دا الله تعالی دا رسول سره مینا داوی اطاعت کول داوی خبر منل او دا پیغمبر په احادیث او په سنت او عمل کول دا د دې مطلب دا دی لکه بنده چې دا الله تعالی اطاعت کوي جی او دا قرانګي مفتي صاحب دا اخیره خطبه کې دا الله نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته د پند او د نصیحت تصور خبرې وکړي دا یو لا صحابه او مجمع ته پیغمبر علیه السلام ډیر خسته خسته نصیحتونه وړاندې کړل جی او په اخره کې ورته دا نصیحت وړاندې کو چې اے انسانانو یو خبر ډیر په غور سره ووره زه هو تاسو نظم او ترکت فیکم امرین جی زدا تاسو نظم ما په تاسو د دوه شیان پر اقدام کتاب الله و سنتي زدا تاسو ته قران پر اقدام او خپل سنت او خپل اطاعت او خپل احادیث پر اقدام جی نو یې چې کله تاسو په دې باندې عمل پیرای چې په قران پاک او زما په حدیثو باندې عمل ساتي ما سره مینا ساتي نو لن تدلوا ما تمسكتم بهما تاسو به هیڅ کله گمراه نشئ تاسو به د دې لارې نه هیڅ کله اخلي
جی جی علامہ صاحب ہمیشہ کامیاب ہے تاسو به ہمیشہ جی جی محترم زمنګ د علامه صاحب سره ټیکنیکل پرابلم راغې ستونزه را مخې شو او دا غو سره زمنګ رابطه چې دا منقطع شو یقینا چې علامه صاحب ډیره بهترینه جوړه او ګټوره اغا حدیث مبارک او رسول الله مبارک اغا فرمان مبارک ذکر کو په کوم کې چې رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خپل امت ته خپل صحابه کرام ته خپل اغا د مینې او د نیاز او دراز مرګرو ته دا ارشاد فرمایي چې تاسو به کامران یې تاسو به کامیاب یې کچرې تاسو په قرآن باندې عمل وکړو ترکتو فیکم امرین هغه دوه سیزونه څه څه دي هغه کتاب الله و سنت رسول الله کتاب دی د الله یعنی قرآن مجید فرقان حمید دی او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سنت مبارک دی جی علامه صاحب غواړم چې تاسو دا خپله خبره جاری وساتئ جی علامه صاحب محترم تاسو خپله خبره جاری وساتئ جی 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 علامه صاحب تاسو غږ مونږ ته رارسي زمونږ کتون کې تاسو ته په انتظار دي ستاسو خبرو نه مستفید کېدل غواړي جی دا الله خوب رسول صلی الله علیه وسلم په اخیره خطبه کې یو لاک صحابه راغونډ کړي وو او هغوی ته ډېرې د پند او د نصیحت او د ګټې خبرې وکړې جی ډېر ښایسته او زړه پورې نصیحتونه یې ورته وکړل او بیا په اخر کې د الله تعالی خوب نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته فرمایل چې اے صحابه زما د یو څو خبرې ډېر په غور سره واورئ او هغه دا دي چې ترکت فیکم امرین لن تدلوا ما تمسکتم بهما کتاب الله و سنتی اے خلقو زه خو د تاسو نه ځمه په دې دنیا کې زما ټایم پوره دی او زه د تاسو نه جدا کېږم خو زه تاسو ته یو دوه شیان پرېږدم او دا دوه شیانو باندې چې تاسو عمل کوئ د خپل ژوند یې مقصد ګرځوئ او د خپل ژوند حصه یې جوړوئ نو اے انسانانو تاسو به هېڅکله د نېغې لارې نه افوا کېږئ نه او دا الله نبی صلی الله علیه وسلم دغه دوه شیان ډېر په وضاحت سره بیان کړو او ډېر په تاکید او په زورنې سره بیان کړو یو یې دا بیان کړو چې کتاب الله قرآن پاک هر کله چې تاسو په قرآن پاک عمل کوئ د دې تلاوت کوئ د قرآن پاک حرام حرام ګڼئ د هغې نه ځان ساتئ او دغه رنګ د قرآن پاک حلال حلال ګڼئ جی. یعنی هغه جایز ګڼئ او دغه رنګ قرآن چې څه ویلي دي په هغې تعلیماتو باندې تاسو عمل کوئ نو د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اے انسانانو تاسو به هېڅکله ګمراه کېږئ نه تاسو به بیا د نېغې لارې نه افوا کېږئ نه جی. او دې سره سره زما په حدیثو باندې زما په سنتو باندې چې تاسو عمل کوئ ما سره که تاسو مینه ساتئ زما اطاعت چې تاسو کوئ ما چې درته کوم تعلیمات او ما چې درته کومې د نصیحت او د خیر او د برکت دا ډکې خبرې مې چې درته پرېږي دي په دې باندې چې کله عمل کوئ نو لن تدلوا تاسو به هېڅکله ګمراه کېږئ نه د دې عمل په نتیجه کې به الله تعالی تاسو له جنت درکوي تاسو له به الله تعالی کامیابي درکوي او بیا په جنت کې به هغه څه انعامات او احسانات درکوي چې هغه به ستاسو په وهم او ستاسو په ګمان کې هم وي جی. او داسې عجیبه عجیبه انعامات او داسې عجیبه عجیبه احسانات چې هغه وایي غوږونو به اورېدلي وي سترګو به کتلي وي او عین رعت ولا اذر سمعت ولا خطر على قلب بشر جی بالکل جی او په زړه کې به د هغې متعلق څه خیال هم نه تېر شوی نو د الله نبی صلی الله علیه وسلم اطاعت دا خو ډېر ضروري دی د یو مسلمان دپاره د پیغمبر علیه السلام سره مینه ساتل دا خو ډېره ضروري ده او په قرآن کې ځای په ځای الله تعالی دې طرف ته اشاره کړې ده چې اے مؤمنانو اطیعوا الله و اطیعوا الرسول جی. تاسو د الله تعالی خبره ومنئ د الله تعالی اطاعت وکړئ او دې سره سره تاسو د خپل خوب پیغمبر اطاعت وکړئ جی. دا هغه چې درته د کومو خبرو تعقیب کړې دي هغه خبرې هغه کارونه وکړئ
او د کوم کار او د کوم عمل نه چې منی کړی دا غینه منی شه جی نو مفتی صاحب د یو مسلمان د پارا په دې دنیا کې کامیابی او په هغه آخرت کې کامیابی دا د دوی د دوه شرطونو سره ده او هغه دوه شرطونه چې کوم دی هغه په دوه خبرو کې دي دا الله تعالی عبادت او د رسول اطاعت الله تعالی سره مینا او د هغه رسول سره مینا یقینا علامه صاحب خبري حاصل دا شو چې موږ به د الله رب العالمین بندگی صحیح طریقې سره کوو د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک چې کوم ارشادات دي او داغې کوم طریقې دي داغې کوم سنت مبارک دي داغې کوم اطاعت دي موږ به هغه کوو نو الله بچ دی دا انسان د فلاح او د کامیابی طرف ته ځي علامه صاحب زبا غواړم چې څنګه تاسو فرمایل چې الله سره صحیح بندگی کول پکار دی د الله صحیح عبادت گزاری پکار ده د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم صحیح اطاعت پکار دی نو که آیا دا انسان د الله طرف ته څنګه ځان ورنږدې کی دی صدا سے عملو کی دی صدا سے کارو کی دا سه طریقې کارو کی چې د الله کریم دی خوخ بنده جوړ شي رسول اقدس صلی الله علیه وسلم مبارک اطاعت هم دی هغه دی او کی دی پورا کی او دی یو داسې طریقې کار سره داسې بهترین نمونه پیش کی د عبادت او یو داسې ګلدسته پیش کی د الله په حضور کې چې دی د الله خوخ بندگانو کې شي نو دی به د الله منل د رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اطاعت په کومه طریقې سره او په کوم شان سره کوي مفتی صاحب په دې موضوع باندې همغه تفصیلی خبر هم کړه جی او تاسو د سوال جواب بزم مختصرا تاسو په خدمت کې ایک دم جی او هغه دالی الله تعالی ټول مسلمانانو ته وی چې لقد کان لکم فی رسول الله اسوۃ حسنہ اے مسلمانانو تاسو د پارا نمونه چې کوم دا مثالی نمونه چې کوم دا آئیډیل چې کوم دی په دې دنیا کې د ژوند تیرولو مثال چې کوم دی نو هغه خوب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی اے مسلمانانو د پیغمبر علیه السلام دا مثالی ژوند د پیغمبر علیه السلام د خیر او د برکت هغه ژوند هغه مخې ته ایښودل دي د پیغمبر علیه السلام په تعلیماتو باندې عمل کول دي پیغمبر علیه السلام چې انسانان د کومو کارونو نه منع کړي دي د هغې کارونو نه ځان ساتل دي او پیغمبر علیه السلام چې د کومو ښو کارونو زورنه ورکړې ده او تاکید یې ورکړی دی نو هغه کارونه کول دي نو د دې په ذریعه باندې موږ د الله تعالی رسول صلی الله علیه وسلم ته هم نږدې کېدی شو الله تعالی ته هم نږدې کېدی شو جی او الله تعالی را بیا په دې دنیا کې انعامات راکړي په دې دنیا کې راله الله تعالی کامیابی راکړي تاسو د صحابو مثال وګورئ کنه جی صحابه غریبانانو هغوی سره سم نه وو هېڅ قسمه د دنیا سهولیات ورسره نه وو خو د پیغمبر علیه السلام تابعدار خلک وو د پیغمبر علیه السلام په یو حکم او په یو اواز به هغوی لبیک وي لکه تاسو وګورئ که نه بلال رضی الله عنه یقینا چې د غلام په حیثیت باندې هغه ژوند تېروو او د دې دین دپاره او پیغمبر سره د مینې دپاره هغه څومره قربانۍ تېرې تاسو ته مفتي صاحب تمام آواز درځي جی جی علامه صاحب موږ تاسو اورو جی بالکل نو زما د خبرې مطلب دا دی چې دا صحابه اکرام چې کوم دي د پیغمبر علیه السلام دا ملګري چې کوم دي نو دا الله تعالی اسې معیار جوړ کړی نه دی مسلمانانو دپاره اسې نمونه جوړه کړې نه ده هغوی قربانۍ ورکړي دي د پیغمبر علیه السلام په وینا باندې هغوی عمل کړی دي او دې سره سره هغوی خپل ځانونه پیش کړي دي د الله تعالی په لار کې لکه حباب بن الارث یو صحابي دي ګوره جی په سخته ګرمۍ کې د هغه غلام ته خبر ملاویږي چې حباب چې دی هغه د پیغمبر دین قبول کړی دی د الله تعالی توحید یې قبول کړی دی نو وایي د هغه چې کوم آقا او کوم مالک و نو هغه لوار وایي ده به دا سیخ په اور باندې ګرماو او د حباب رضی الله عنه د املا له به یې ورړو هغه له به یې داغونه ورکول او هغه ته به یې وایي چې حبابه ووایا ته د پیغمبر دین منې اسلام منی او کو زمون د بوتانو عبادت منی نو سره د دې سختینه هغه به ورته وی چې زه د الله تعالی یو والی منم او د پیغمبر اطاعت بکوما زستا سو د بوتانو عبادت نکوما نو دغه صحابه جام قربانه ورکړي یقینا دې سخت مشکلات تیر کړو
ذکر وتا اللہ تعالی وی فان امنو بمثل ما امنتم به فقد اهتدوا اے خلقو تاسو ایمان درولو پشان د صحابو د ایمان نو فقد اهتدوا تاسو با پنی غلار شه تاسو با د ہدایت بلار شه نو مفتی صاحب زما د وینا مقصد داری چې صحابو د الله تعالی کامیابی ورکړه صحابه الله تعالی کامیاب کړو او مثال یې جوړ کړو نمونی یې جوړ کړی نو الله تعالی کامیابی عام مسلمانانو له هم ورکړي خو که دوی په صحیح مانو کې د الله تعالی د نبی په دې دین باندې د هغه په وینا باندې د هغه په تعلیماتو باندې عمل وکړو نو بې شکه چې الله تعالی به دې انسانانو له دې مسلمانانو له کامیابی ورکړي په دې دنیا کې به الله تعالی د مختلفو بشارتونو او د مختلفو زیرو او د مختلفو سهولتونو او د نعمتونو په شکل کې به الله کامیابی ورکړي او پاک دنیا کې به الله د جنت په شکل کې الله کامیابی ورکړي نو بس دا مختصر خبرې وې چې ډیره مهرباني علامه صاحب مونږ ستاسو ډیر مشکور یو ماشاءالله تاسو هغه دا به وایو چې تاسو سمندر چې دغه په کوزه کې بند کړ یقینا تاسو خپلې ډیرې ژورې او ګټورې هغه قیمتي خبرې او قیمتي وخت مونږ له راکړه مشرق ته مرکز زمونږ کتونکي تاسو د خبرو نو یقینا ډیر مستفید شوي ډیر خوند او مزه به ورکړي وي مونږ ستاسو ډیره ډیره مننه کوو چې تاسو زمونږ پروګرام ته راغلې الله دې تاسو ډیر خوشحاله آباد ساتي ستاسو ډیره ډیره مننه کوو الله تل خوشحال او آباد ساته قدرمنو دا مونږ سره علامه محمد امیر صاحب چې دا مذهبي او رهنما هم دی سکالر هم دی ریسرچ سکالر هم دی او دا علوم اسلامیه ماشاءالله یو ډیر پوهه شخصیت دی داغي په دې باندې ډیر دسترس حاصل دی هغه مونږ سره په لاین باندې وو هغه مونږ سره خپل بهترین جوري او ګټوري خبرې چې دی هغه شامل حال کړي او یقینا چې د الله کریم اطاعت د الله رب العالمین صحیح بندگی د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح اطاعت که چر انسان ترکتو فیکم امرین کتاب الله و سنتی او پا دغی بندی قائم شی سنت رسول الله بندی اغا خپل منگول اولگی د الله کریم صحیح عبادت شروع کی ما پرونو مارس کړو نن بیا هم مارس کوم چې مونږ سره مهلت شته دی الله کریم مونږ له زندگی را کړی دا مونږ د الله طرف ته لاړ شو الله کریم تخپل گناهونه وړاندې کو الله کریم تخپل خطایانې هغه مخکې کو چې خدایا مونږ په دغه بندې نادم یو مونږ په دغه بندې خپېمانه یو شرمنده یو په الله کریمه ستا بندگان یو زموږ بل رب نشته دی مونږ تانه معافي غواړو یقینا چې هغه رب دی چې هغه به مونږ ته هم معافي کوي او مونږ سره به ډېره زیاته مینه کوي نن زمونږ سرخط چې کوم هغه د الله کریم مینه وه یقینا چې دی انسان سره به الله کریم ډېر زیاته مننه کوي ډېره مینه به ورسره کوي ما مخکې هم عرض کړی و چې هغه یو کم سل رحمتونه الله کریم د خپل ځان سره محفوظ کړی دی او د هغې هغه بدله د هغې هغه مینه او رحم کرم چې د قیامت په ورځ به مونږ تاسو سره ان شاء الله تعالی کوي الله کریم به زمونږ په هغې باندې بخشش کوي قدرمنو چرته چې خاد آباد او بریالي اوسئ په دې سره زمونږ د پروګرام وخت پای ته ورسېده د الله په امان السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاتو